السلام عليكم خوكم الجروب دي هلا تشتور براتور ولي جروب ماستر در ولي اريان تكنيكال اريان يوتيوب چنل پننه يوتيوب کې بده تاسو ته خيام څنګه کول شو په یو موبایل کې لاله سو فیسبوک او څخه زیات فیسبوکونه څنګه کو او انستال کو او هاي لیکن کولای هم شو ځان ځان ته به اي دي پکې فلاش شول شو نو دا ډیر ښه خوندور ویډیو ده هیله چې ویډیو تر پایه پورې وګورئ ویډیو مسکیپ کوئ که چیرې مو ویډیو خوښ شو خامخا یې لایک او شیر یې کړئ او زموږ چینل هم سره سبسکرایب او ځکه موږ خپل چینل کې هر روز دا کوم خوندور خوندور ویډیو تاسو ته اپلوډ کوو ترڅو تاسو تر سالمه ګټه واخلئ نو دې لپاره تاسو په خپل فیسبوک په یو موبایل کې ځای لاسو څخه زیات فیسبوکونه استعمال کړئ نو ګور دا وګورئ ما ورته وویل تاسو تقریبا لس تنې فیسبوکونه یوولس فیسبوکونه څنګه کړي دي انسټال کړي دي زه غواړم چې دا طریقه نن تر تاسو د روغې محتاجه هم د دې طریقې څخه ګټه واخلئ نو را به شي خپل موبایل کې بروزر به خلاص کړي کروم بروزر به خلاص کړي سرچ کې به ټایپ کې به ولیکئ ټینډ اف بی لایټ هر کله چې موږ ګورو ټین یو پلای ټوټه ولیکو نو یو شی به څنګه کوو ته انتظار وسو تر څو پر به موږ څنګه سي هغه موږ ته آپشن ریسیټ څنګه کې خلاص کې موږ ګورو زموږ ټرن څنګه ده لږ دی به تل په سر کمزور ایندا اندار ما موږ ستر چور کړ تر څو هغه ما ته راوړی نو دا د ملګرو تاسو ته به یو داسې انټرفیس څنګه چې خلاص شي نو دا اولنی سایټ سره دې نه هم کولی شي له دویم نه هم نول تر اوسه سایټونه تاسو کولی شئ څنګه چې دا فیسبوک اکاونټونه څنګه کې را ډاونلوډ کړئ نو دې لپاره چې دا تاسو را ډاونلوډ کړئ څه شي به کوئ نو لومړی به دغه سایټ باندې دا سایټ به څنګه کې را خلاص کړئ نو شي به انتظار ته کو ترڅو دا سایټ څنګه چې را خلاص شي نو دا د ملګرو تاسو په څنګه سي دا سي وي انټرفیس راوړی نو په دې کې وستا سچ څنګه کوي چې وکړي لاندې برکت سي نو غوښنه موږ غواړو وان لایټ لیکلې دا ډاونلوډ اپشن مې تاسو کلیک وکړئ نو دا به یو د نن تاسو را ډاونلوډ سي یو بلند را شي دا ټو لایټ سي کلیک وکړئ نو یو لایټ فیسبوک په څنګه تاسو ته راکړه څنګه تاسو په ترتیب دی دا د سلو ته پنځه شپه قوته دا د نه ها د لاس او د هم یو ولس چې په دې هر یو تاسو کلیک کوئ نو تاسو ته به دا څنګه کې جدا جدا را ډاونلوډ کی یو تاسو به کولی شئ دا څنګه کې انسټال کی په دې ډاونلوډ سي ډایرکټ کلیک وکئ تاسو ته به څنګه سي دا را ډاونلوډ شروع سي او تاسو به څنګه سي ډایرکټ فایل ته ورسله فایل نه به څنګه کې را انسټال کی نو دا به موږ څنګه سو د دې طریقه و دې دې لاسو فیسبوکونه استعمال ته یو موبایل کې اوس ګورم بل تور ځم یو لاټ کې څه کې پاسې دا دویم و دایره به ځان ځان ته بسنګ کې خلاص وي دا د موږ کور څنګه دا تام خلاص تمه تور چې نه دې کې خلاص کړ دریم تور ځم دام ګورم موږ موږ ګورم څنګه دا ځان ته دا او دا سلورم سمګو هر یو تاسو ګور ها بسنګ ځان ځان ته بخلاص وي هر یو کسنګ کو ځان ځان ته کولی شي خپل یو فیسبوک آی ډی څنګه کیپ کې خلاص کړئ نو دا وه د نن ورځې ویډیو هیله چې پام وړ موږ ګرځېدل تر بیا په داسې خوندارو ویډیو تر تاسو مو د کومه په لوی ابهون کې خدای مسپار هر چیرې چې مل شي.